مخ د زمکا د دې قران مجید د مقابله یو کتابم نشتا د دې قران مجید سره برابر کتاب نشتا نو افضل خو به طریق اوله نشتا د قران مجید د رب کائنات لطرفا موتا تراغله پیغام دے انعام دے اکرام دے احسان دے دا قرآن مجید دا رب کائنات لطرفا نازل شدہ اخری کتاب دے سنگا چھ زما دا آقا مدنی پا سر باندے تاج دا ختم نبوت اخو دے زما دا پیغمبر نرستا بل نبی نرازی دا قرآن مجید نرستا بل اسمانی کتاب نرازی پا نبی باندے نبوت ختم دے قرآن مجید کتاب آخری دے کلام آخری دے پیغام آخری دے زما معزز سامعینو قرآن مجید دا رب ذوالجلال کتاب خودے کتاسو نن پا معاشرہ نظر اکی نو نن ار سڑے پا دے وطن عزیز ملک پاکستان کے سراپا احتجاج دے ار سڑے دا شور کئی ار سڑے دا آواز لگئی چی منگتا دے خپل حق ملوشی کتاسو نن بیان اگو رئی نن بیانو آواز اچت کرے چی روٹے دے گرانشی منگتا دے حق ملوشی کتاسو پمپنو والا اگو رے آگی آواز پر تکڑے منگتا دے خپل حق ملوشی داکترانو آواز پر تک پا دے ملک مختلف قسم طبقو والا حتی تر دے چی دسکل استازانم آواز پر تک چی منگتا خپل حق نمیلاوی گی منگتا دے حق ملوشی دا دنیا پا گٹ گٹ کے تاسو نظر اکی مختلف قسم خلق راوتی دی حتی تر دے پورے چی خزم را اواتی خزوے منگتا دے حقوق ملوشی پا دے ملک دا ارچا خپل حق دے دا مزدور خپل حق دے دا خاون خپل حق دے دا خز خپل حق دے چی دا ارچا سنا سپا چا باندے حق دے وایی دا قرآنم پا موتا باندے حق شتا کنشتا اوچتا وا سرا دا قرآن حق شتا کنشتا علماء کرام وی چی دا قرآن پنزہ حقو ندی سمرا دی سمرا دی سو حقوق دی پنزہ حقوق دی زستاسو دا وڑان دے مشت نمونہ خروار ذکر کن علماء کرام فرمائی دا قرآن مجید اول حق دا دے چی پا دے قرآن مجید با ایمان روڑے دا ایمان روڑو سمت لب دے پا قرآن مجید دا ایمان نا مقصد سے دے علماء کرام وی کلام خدا بای منے کتاب اللہ بای منے نجوم خدا بای منے دا کتاب بصیرت مصطفیٰ گنے دا کتاب پا دا پیغمبر اخلاق گنے دا دی کتاب پا یو یو حرف با ایمان راوڑے پا دی کتاب با یقین ساتے دا کتاب بزان دا پارا لار خود گنے آئین بای گنے قانون بای گنے دستور بای گنے منشور بای گنے دا قرآن مجید کتاب دا اللہ دے ایمان پا دے لازمی دے پا دے قرآن کے چکم عقائد دے اللہ رب العزت باندی ایمان دے ملائک کتابونا رسولان دی قیامت دے آخرت دے تقدیر دے باست دے توحید دے رسالت دے دا دے قرآن مجید دے دا قرآن مجید چھ دا سنہ ڈک دے پا اگا یو یو سیز با ایمان روڑے کا قبر دے آخرت دے پیغمبر خدا دا پارا حوز کوثر دے قتل دا میزان دا پل صراط دے دنیا دا آخرت دے جون دے او مرگ دے دا مرگ نہ رست و برزخ دے سمرا حالات کیفیات دی دا سمرا انبیاء پکے ذکر دے دا سمرا کتابونو ذکر دے دا امتونو ذکر دے پیغمبرانو ذکر دے جنت ذکر دے جہنم ذکر دے دا جنت نعمتونو پکے شمار دے دا جہنم عذابونا شمار دے دا قرآن مجید پا یو یو سیز باندے با دا صدق دل نا ایمان روڑے قبلے بے چھ دا کتاب دا اللہ دے کلام دا اللہ دے سیرت دا محمد مصطفیٰ دے اللہ
د قران اول حق څه دی ایمان بار اورې څه شه دی ایمان د قران اول حق څه شه دی ایمان دویم حق د قران دا دی چې د بای کې او تلاوت بای کې د قران مجید دویم حق څه شه دی د بای کې او تلاوت څه شه دی د بای کې او ګورز هغه خطیب نه يم چې خپل سپاره تیر کم او دلته نه لار شم تر سو پوری چې په دې حاضرینو د خپل سبق زده نه کم اول در تخیم بیا در باندې زوتوم بیا د نه اوروم او بیا بزم سبحان الله د قران مجید دویم حق څه شه دی زده کې به او تلاوت به کې دغه وجه ده چې زما پیغمبر خدا با جبریل امین تا پر رمضان المبارک کې قرآن اورو د قرآن مجید د تلاوت عالم بداو زما پیغمبر با د شپې ادره ده په یو یو رکات کې به د شپږو شپږو سپارو تلاوت کولو روایاتو کې راځي د پیغمبر خدا صلی الله علیه وسلم د مبارک اوپر سے دے مور بی بی عائشہ ورتا وی یا رسول اللہ اللہ پتا دمرا بوجھ نہ اچھائی اے دا اللہ پیغمبرا تو خو معصوم آئے تو خو مغفور آئے تو خو بخل شوئے تو خو پانست قرآن جنتی اے دا اللہ نبی دا دمرا زان ولستڑے کے چپک پو باندے دستا پر سو پیدا شی نبی ورتا وی اے عائشہ صدا اللہ شکر گزار زار بندا ولی جوړ نشما دغه وجه ده ابو بکر صدیق چې ایمان راوړه زما پیغمبر ته وای یا رسول الله اوس زما ډیوټي صدا اوس زما کار سده نبی ورته وای اے ابو بکر دستا کار اگر ده کم کار چې زما ده دستا ډیوټي اگر ده کم ډیوټي چې زما ده صداوت او تبلیغ کوما تب دعوت او تبلیغ کې اے ابو بکر سب اشارت او انذار ورکوما تب اشارت او انذار ورکے اے ابو بکر زد قرآن تلاوت کوما تب دا قرآن تلاوت کے ابو بکر صدیق چھے سباش دا کورا اوت دا قرآن تلاوت ام شروع پل تجارت ام شروع کا ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ دا دعوت و تبلیغ سلسلہ شروع کا چھے کورتا رات لو ما خام چھے رات لو تا قرآن تلاوت ام کرو دا مال تجارت ام کرو دا اللہ دا دن دعوت ام کرو شپگ ملگری تزان سر راوستا شپگو وارو پا پیغمبر ایمان راوڑا جلیل القدر صحابت جوړ شو اگر شپگو وارو تا دنیا کے دا جنت سرٹیفیکیٹ ملاو عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ عمر فاروق صاحب کو اگر شخصیت تے چہ داغ پا زندگے کے انقلاب راغلے دا قرآن مجید دا وجہ نہ دے دا سورت طہٰ تلاوت واورے دا دا زڑکے فیات احساسات او جذبات بدل شا اسلام طرف تا مائل شا راوت پدینیتو چہ دا پیغمبر خدا قتل بکوما لیکن پدینیت چہ راوت بخکار پنیت راوتیو پخ پلخکار جوڑ سا اگر عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ چھ پنیت تا نبی علیہ السلام دا قتل راوتیو خود نہ تے جوراہ پر اورو کے حادی بن گئے کیا نظر تھی جس نے مردوں کو مسیحہ کر دیا دادا قرآن دا تلاوت برکت دے فاطمہ بنت خطاب دا قرآن تلاوتو کا دا عمر فاروق پا زندگی کے تبدیل راگا دا عمر فاروق پا ارادوں کے تبدیل راگا اولے وے ابو جہل لبا دا پیغمبر سر زوڑا ما بیائے دا پیغمبر خپو تخ پل سر روڑا دا عمر فاروق زندگی چے بدل شوا دا دا قرآن دا تلاوت برکتو پاتشو عثمان ابن عفان عثمان ابن عفان خو یو داس شخصیت دے چی ایمان روڑو سامع القرآن تے جوڑ شا چی زندگی تے رکڑا حافظ القرآن تے جوڑ شا چی حکومت یو کا جامع القرآن تے جوڑ شا چی وفات شو شہید قرآن تے جوڑ شا
علی المرتضی اگر شخصیت دے سہر بدا کورا پنیت دا جہاد اوتا دا کافر نبی سرم کلمولو کیاو طرف تا بھائی پلاس تلوار چلولو بل طرف تا بھائی زبان دا قرآن پا تلاوت چلولو سہر با اوتا ما خام براغ جہاد بیم کرو الحمدن و الناس پورے بے دا قرآن تلاوتم کرو حضرت حسن با پتخ دا خلافت ناس تو دا قرآن مجید تلاوت پہ کولو حضرت حسین چھے پا میدان دا کربلا کے شہید کے دا دا قرآن تلاوت شروع کا چاورتاوے اے حسین تا دا قرآن تلاوت پا دے وقت کم رپے دے حسین ورتاوے سا دا قرآن تلاوت پا دے وقت سنگا پرے دا ما دا دے قرآن تلاوت زمانی کدا دا محمد مصطفی صلی اللہ علیہ وسلم دا طائف پغرو کے ندے پریخے دا دے قرآن تلاوت زمان یا خدیجے دا اغا مرحم و پٹو کے ندے پریخے دا دے قرآن تلاوت زمان پلار علی المرتضی دا جہاد پسنگرو کے ندے پریخے دا دے قرآن تلاوت زمان مور فاطمے پا اغا میں چنا چلولو کے ندے پریخے دا دے قرآن تلاوت زمان رور حضرت حسن پتخ دا خلافت کرے دے زندہ دے تلاوت پا وقت دا شہادت کو ما پڑو ہر دم درود ان پر لیاقت ہو تو ایسی ہو نبی نانا علی بابا شرافت ہو تو ایسی ہو سرے نیزے پہ حضرت نے سنایا یوں کلام اللہ سرے نیزے پہ حضرت نے سنایا یوں کلام اللہ فرشتے بھی ہوئے حیران تلاوت ہو تو ایسی ہو دویم حق دا قرآن سے شہ دے اچھتا واسا دویم حق دا قرآن سشے دے دا تلاوت دے چھ دا دیتا وجنا خلق آلا مقام ترسی گی اچھتے مرتبے ترسی گی او بھائی ابن کابتا نبی علیہ السلام فرمائی ماتا دا قرآن تلاوتو کا او بھائی ابن کاب ورتا ہوئی یا رسول اللہ پتا خوخ پلا نازل دے زسنگ تلاوتو کما نبی ورتا ہوئی ماتا اللہ ویلی دی چھ دا او بھائی ابن کاب پا آواز باندے دا اللہ دا قرآن تلاوت وورا او بھائی ابن کاب وی اے دا اللہ پیغمبرا آیا اللہ زمانم اغستے دے نبی ورتا ہوئی آو او بھائی اللہ ستا نم اغستے دے اللہ ویلی دے او بھائی ابن کعب توایا چھ پیغمبر خدا تا قرآن ووروا او بھائی ابن کعب چھ وورے دا دستر گنے چھوے او بھائی ابن کعب گویا کے بزبان حال اوے ذکر میرا مجھ سے کہ اس محفل میں ہے پدغا انداز کے امام احمد ابن حنبل ہوئے چھ ما اللہ را دا بندگان تا تا پس دیر نزدیکی گی امام احمد سے بوئی اللہ راتا ہوئے دا قرآن پا تلاوت باندے دا خلق ماتا ماتا پوسو کو یو سڑے پہ نہ پوئی گی دا قرآن تلاوت کئی اغم نزدی کی گی جواب کے ورطا اللہ ہوئے خبردار بفاہمین او بغیر فاہمین کسوک پہ پوئی گی تلاوت کئی دام ماتا نزدی کی گی کپے نہ پوئی گی تلاوت کئی بیام ماتا نزدی کی گی